بسم الله الرحمن الرحیم د کابل انسایډ یوټیوب چینل خوګو او زړه ترانګ دی لیدونکو په سلامونو نیک هیلو محرک لای کوم هیله لارم چې ټول برابر تر وګرامټ جوړ تیار اوسېږي قدرمنو لیدونکو نن زه راغلم د کابل کار چارې مسعود ته قدرمنو لیدونکو تاسو په تصویر کې وینئ چې زموږ شاته د چارې شاته د امریکا سفارتو خو فعلاً نشته اشغالګر له افغانستان څخه ختم شول په خپله مخه لاړل اوس د اسلامي امارات مجاهدین ورونه دلته پکې اوسېږي دوستانو دغه بغل ته چې ګورې د زما چاپ لاس خواته دلته 420 ده دوستانو اساسا مخته ځو چې مخته زمونږ کومې منطقې راځي وزیر اکبر خان دی د وزیر اکبر خان څو سړکونه تاسو در پیژنو قدرمنو لیدونکو نو زمونږ ملتیا وکړئ هو له هېره مو نه وځي زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب لایک کړئ او خپل ښکلي ښکلي نظرونه مو په کمنټونو کې له موږ سره شریک کړئ ملتیا مو مه هېروئ کو تاسو چې په تصویرونو کې وینئ دغه موټر میدان ته ځي د میدان اډه ده دې ځینه موټر میدان ته ځي مخته ځو چې هغه مخکې موټر له دې ځای څخه کوم ځایونو ته ځي قدرمنو لیدونکو دغه موټر چې تاسو ګورئ دغه موټر له دې ځای څخه وزیر محمد اکبر خان ته ځي چارې صدارت ته ځي ګلبار سنټر ته ځي او د افغانانو ته ځي له دغه ځای څخه ښار ته هم له دې ځای څخه موټر ځي سرک چې دی دغه مخامخ دغه سرک خاطې طفل ته تللی ده وزیر اکبر خان ته همدغه سرک بیا هم د وزیر اکبر خان ته پېته هم ورغلی ده پاس چې هغه تپه ده ښایسته او ښکلې منظره پارک چې دی دا سرک تللی ده او قدرمنو لیدونکو چپ لاس ته چې ګورئ دغه د سرک 15 یارک سرک 50 چې ورته وایي نور سرکونه هم په دغه سرک باندې پراته دي نو ملتیا مو وکړئ دا سرکونه هم تاسو ته درښایو په تصویر کې وینئ د لسم سرک د وزیر محمد اکبر خان په لاره کې روان یو دوستانو تاسو ګورئ څومره ښایسته او ښکلې ونې دي منظرې دي او کابل ښار په شور او ولولو باندې څومره ښایسته او ښکلی ښکاري تاسو ګورئ دوستانو په تصویرونو کې تاسو قدرمنو لیدونکو خود هغه چې دروازه عمومي وه اوس دغه چې دا موټر ولاړ دی دوی ټول مریضان لري خپل مریضان صحت طفل ته وړي دي او موټر دلته ودرولې دي یعنی دا د صحت طفل په اصطلاح پارکینګ ده د موټروانانو له عمومي سرک څخه پارکینګ جوړ کړی دی ریډیګانې ولاړې دي دی په کې کرمچ او بوټ او سپلای خرڅوي
ده خو د لسم سرک پای تراغلو دغه تاسو ته سرګی چوینه دغه د لسم سرک پای ځای دی اوس اساسه داخلي ګو د وزیر محمد اکبر خان یو لسم سرک ته درمنول دن کو په یو لسم سرک کې تاسو ګورئ چې د هوای ټیکټ فروشان دلته دي یعنی څوک چې غواړي له هیواد څخه بهر لاړ شي دلته ټیکټ ترلاسه کولی شي تاسو ګورئ چې په کابل ښار کې د وزیر محمد اکبر خان په یو لسم سرک کې څومره ګڼه ګوڼه ده یعنی اوس امنیت راغلی دی خلک په اسانۍ سره کولی شي چې له خپلو کورونو څخه راووځي او چکر ووهي تفریح وکړي یعنی اوس هیڅ د ډار او د خطر ځای نشته اوس ډېر ښه امنیت راغلی دی خلق ډیر په اسانۍ سره کولای شي چې له کور څخه راوځي او چکر ووهي دوستانو تاسو ګورئ په تصویر کې څومره ګڼه ګوڼه ده دوستانو تاسو په تصویر کې وینئ چې زموږ چپ لاس ته د افغان ملي بانک هم شته دی دا په یو لسم سرک د وزیر محمد اکبر خان ساحه کې موقعیت دوستانو ګورئ دغه روډ چې سپینه خولۍ په سر کړې ده دا ماما پیسو لري پیسې میده کوي د تلیفونو کارتونه خرڅوي خوږو زړه ته رانږدې لیدونکو دغه سرک چې و یو لسم سرک و اوس اساسه داخلیږو د وزیر محمد اکبر خان دولسم سرک ته نو ملتیا مو مه هېروئ ګورو چې په دولسم سرک کې څه شی موقعیت لري په دولسم سرک کې هم ټیکټ فروشي شته دی دوستانو درمنډل دلته په تصویر کې تاسو وینئ دلته شورمای ترکی جوړیږي او دې تر څنګ ډوډۍ یا مونږ چورته په دری ژبه کې وایي نان هم دلته ترکی تیاریږي او ډیر ښایسته او په زړه پورې کیک فروشي هم ده دلته کیک هم خرڅیږي
ته را نږدې لیدونکو، تاسو په تصویر کې ګورئ چې دلته د وزیر محمد اکبر خان 12 سړک کې پارک ده. تاسو ګورئ په تصویر کې څومره ښایسته او منظم ښکلی پارک ده. قدرمنو لیدونکو، له خپل تخنیکي همکار څخه هیله کوم چې هغه منطقه تاسو سره ولي، هغه ځای کې مسجد شریف هم دی، یعنی دغه پارک د دې خوا ساحه کې او اخواته یو مسجد شریف هم دی. قدرمنو لیدونکو، 12 سړک د وزیر محمد اکبر خان مو پای ته ورسو. اوس استاسته داخلي ګو 14 سړک د وزیر محمد اکبر خان ته. د افغان ګلوبل شفخانه د 14 سړک پای ته رسیدلو. اوس مهال داخلي ګو د وزیر محمد اکبر خان 14 سړک ته نو راځي چې په ګډه سره وګورو چې وزیر محمد اکبر خان په 14 سړک کې څه څه دي. یو ځای له موږ سره وګوري. دوستانو، تاسو په تصویر کې وینئ چې یو ورور دی دلته ولاړ ده، کارتونه خرڅوي او افغانۍ ډالر کوي، ډالر افغانۍ کوي. سړک پای ته رسیدلی. اوس مهال داخلي ګو د وزیر محمد اکبر خان 15 سړک ته. دوستانو، تاسو ګورئ یو منظم او یو ښکلی چارۍ ده. هغو قدرمنو لیدونکو، تاسو ګورئ چپ لاس ته د کاناډا هیواد سفارت و. اوس مهال په کې د افغانستان اسلامي امارات مجاهدین ورونه پکې اوسي. ګورې په تصویر کې چې ښکلي او تنکي ماشومان چې له مکتب څخه رخصت شول، اوس په لاره روان دي. غواړو له دې سره خبرې وکړو.
ګلالای شاګرد بل هم دی سلام اسم دم چی اسم اسدالله اسدالله د صنف چند است صنف اف صنف اف چند نمره است اول نمره صنف تاسی چی میږي کوم استاد زیات خوشید می استاد دری خو تشکر دوستان تاسو ګوري دلته یو ډیر ښکلی کوچنی ماشوم دی د مکتب شاګرد له دې سره به خبرې وکړو څنګه روکه شي جوړې سیم سنف کې پدریم سنف کې سوم نمبر خپل په سنف کې دی دویم نمبر کې کوم استاد باندې ډیر زیات ګران ده دری استاد باندې ګران ده ښه ډیر مخه ته د خشه دوستانو ګورئ چې دلته یو بل تکړه او ګلالۍ ماشوم را څخه ولاړ دی سلام روکې څنګه جوړ یم په سویم سنف کې په پنځم سنف کې سوم نمره دویم کور کې درسونه وای مکتب کې درسونه وای اوکې یعنی په سنف کې خوشوخی نه کې یا څه پیغام لري زمون کمره ستا په خدمت کې دا پیغام دی ام په مکتب کې درس وایم په کور کې درس وایم شاګردانو ته دا پیغام ډیر ښه خیر اوسې مننه الله دې مل شي نړۍ مننه له خپل خوږو قدرمندو او زړه تر نږدې لیدونکو چې تر دې دمه پورې مو زموږ ملتیا وکړه بیا چې زولی لا صافه تاسو په درنه چوپړ کې حاضرېږم الله مو مال خو وخت خوشی بي